بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. د سفر دعا په مټر کې کښېنستل، د سفر دعا په سوره الزخرف آیت نمبر 14 کې دا آیت راغلی دی د سفر دعا په باره کې. نو ډېر مهم آیت دی او معنا یې هم ډېر زبردست ده. نو اوس انشاءالله قرار هم مټر کې کښېنو. نو دغه آیتونو دلته راځي. اوس اول دا دی علما دا لیکي، لیکن تکه توره شپه ده، وایي چې ته کښېنې باید چې ته اول راسته پښه کښېږې، اول باید چې راسته پښه. مګر که ته راسته پښه نه سېږدلی، ولې ګای وخت زور غواړي، دا بلې خاص چې موټر کې کښېنې اسانه یي، نو بیا چې شو که چپه پښه کښېده اول اوس ماته اسانه شول. راسته بسم الله الرحمن الرحیم وایه چې کښېنې. بسم الله الرحمن الرحیم. اوس نو چې پورا تاسم کښېنستلې، چې پورا سم کښېنستلې، بیا نو لیکلي دي ما سره یو کتاب دی، زبردست کتاب دی، هغه کتاب به چار مسلمان ولري. په دا ټول د سفر د سنت د کورس د وتلو سنت طریقې، نو چې وایي کښېنستلې درې وارې الله اکبر الله اکبر وایه، یو خدا دی. اوس نو بیا هغه دعا ده، سبحان الذي سخر لنا غب در وشو ان شاء الله زبد درازه پیش کوم بند نرا. نو دا ان شاء الله بس زبو سات وا در وشو ما سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. اوس نو پدغه دعا کی پد سوره زخرف کی دی، سبحان الذي سخر لنا، سبحان پاک دی الذي هغه رب سخر لنا چې دغه مټر زموږ دپاره مسخر کی. که مټر دی، که تیاره ده، که شپ دی، که هر ځای دی، نو دغه خدای تعالی زموږ دپاره مسخر کی. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. او موږ د دې طاقت نه درلودی چې دغه شی په خپل لاس کې. ګور تاسو به لیدلې یو کوچنی الکی په دا بعضې ویډیوز کې به مو لیدلې، کوچنی الکی دغه اوشه په لاس کې، د رسۍ په لاس کې، تیاره ده، 300 نفره جي مثال د پیلوټ دی. دغه دعا ده، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون. ګوره دغه ډېر مهم پوینټ در شوم، وای په دغه سفر کې ته دغه هم یاد ولره چې ته آخرت هم سفر ته روان یې، ولې په آخر کې وایي و ان الى ربنا لمنقلبون چې بېشکه موږ خپل رب ته بېرته روان یو. د انسان چې چرت وي نه چې دغه دعا وایي، وای دغه سفر دی خدای دغه هم راته اسانه کې. اوس نو د آخرت سفر دی هغه هم خدای تعالی ته راباندې اسانه کې. اوس دا مټر دی زه چلوم، یا بل څوک چلیي، مګر یو وخت به زموږ جنازه دغه سپورته سي، یو بل څوک به اخیستې به وایي بالا به دغه دعا وایي چې بالا دې خدای تعالی شور سره وکړي، بالا به بیایي دغه ته قبرستان ته. نو یو خدا دی، بل بیا ګوره دغه اشارې جي دا دعا مې در وښوله، بیا دې ښه پوره معنا یې وپوهېږي. اوس دغه اشارې جي په سفر کې یو شی دا هم دی، علما وایي وایي د وطن ټرافیک رولینګس دا اشاری چی چې دا سټاپ ساین یې، دا هر شی یې، وایي دغه قانون پر یو ځای کول دا اسلامي طریقه ده. وایي که ته ونه کې سپیډینګ وکې یا کیرلس ډرایوینګ وکې، وایي ته ګناهکاره کېږې. نو ډېر خلک دا چورت وایي، وایي دا خو زه نه غیبت کوم، دا نه زه درواغ وایم، مګر دا هم په ګناه کې راځي. یو ورځ زه تلله ماته ټکټ راکړي، بس مال سر مې خلاص. نو ډېر خلکو ته ټکټ ورکول سوی دی په جیبتونو کې، خو در معلوم دی سخت چه ده. نو دغه هم درته وایم چې دغه علما لیکلي دي چې د ټرافیک قانون پر ځای کول دا خپله اسلامي طریقه ده، او د وطن هر هغه قانون د وطن هر هغه قانون چې د اسلام سره متصادم نه یې باید چې ته پر ځای منځ اپلای کې هغه مهم دی. نو دا یو څه د سفر دوای وي. نو اوس بدلته مشکاټ سو زو د خیره. نو د سفر دعا مې درته وویله، سبحان الذي، د ټرافیک قانون مې درته وویلې چې په موټر کې کښېنې باید چې څه شو وایې، درې وارې الله اکبر الله اکبر وایې. او هغه د سفر په دعا کې د معنا مې در وښولې، معنا یې زده کړي، پاک دی هغه رب
چې دغه شی زموږ دپاره مسخر کړي. وما کنا له مقرنین، موږ د دې طاقت نه درلودی چې دا کار سره وکړو، چې دا شی وکړو، مانه د موټر وچلوو. و انا الی ربنا لمنقلبون، او بته موږ خپل رب ته روان یو. دا سفر دنیا سفر دی او هغه د آخرت سفر دی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. زموږ چینل د سره سبسکرایب کړي، دا به ستاسې زموږ سره یو هیلپ یې. خدای تعالی دې وزونه درکړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.